خوایزم نه ولک شو روش اوس پاس مهین مون مو کرال استودیو تا او تاسو په دندن بار خوله باران وری گاس باران دا ولو خم دا چې ګه ماشاءالله سمر خوله باران وری گی او شاید راو ته وزو بازار دا بازار کې شاید کپڑے وزو باغې پسې نور ازای وزو ټولم به بازار دا او زه یو خبر تاسو ته بل کول غواړم چې رمی سبا رزلټ دی سب روجه باندې نیولې وا نه لا پاګه مې سوال کړ چې پاس نمبر راغله نن به سیرب دې را پار نیولې وا سایدا شهر کو دې پاس راغی کنه چې د سخ سینا مو خې بوله لم کوار سه خو خي دا وسه زما و دره ټیک دا پاس نمبر راغلی سکند راغلی مشکل بدل کړی ها ها خبرو څنګه تا ته مو وی باران وری غن نو ډیر زیات خپل روزه را شاید دل ته روزه څنګه وی روزه خپل ډیر زیات ګرانه وی یاره ډیر زیات لګینا حال د دې شاید خو دې به دې اوس ځان خټه د غوره چولې کوټ هر سو تک ساړی کی مطلب د دوه ملکونو مې څه دومره زیات پر خپل موسم او د هر شي امون په دې کې شکر نو بس زوم پاکستان الله پاک څومره خپل موسم ورګړي به دې باندې شکر نو بس کنه شهره بالکل یا نشه ګډه سره تګر کې دا غور څومره خپل باران وری غیر په دې روزه کې ډېر حد موسم دی کنه ماشاءالله اے جامې باندې جوړ کړې کنه څوار تار خول ار جام دی کنه کپڑے به سره جا غختر کې دا اورو اختر دا بختر کې راځي غوسو خیر کې راځي نو اختر لغو مې نور نه جوړيږي اچھا ها 15 دې پاتې نه لې د روزي نه مختار چې ما کله کپڑے ورکولې نو دوی نه واست نه کیږي مرزم شته دا مختر د پاره کپڑے ورکړي هوس جوړ شي وي شاید امر هغه څه جدا سم را واسته اصل کې دا کپڑے چې مختر د پاره ورکړي وي خو بس وشي وي جو روا مې غسته دا د اختر نه مخکې مخکې بس زړې ګمو زمان ټیلر نور کپڑے دي خیر ویلکم ویلکم دا بس هي جامینه ری کپڑے نه ری کپڑے خبرو بار باران وریږي اوس موږ دن نکو گیم راځي لکان وی گیم او دا اوس تیار را رسیدو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تیار به هیو را ګیار چر دنخ کاری بس یار کارونه دس زیات شي وی او چر تله اوس تله مو بازار تا پرونو چر دا وته وی پرون تله منډای تا مردان تا نو جتا راځي نه ځان لک پروټه سبزی خو کور لرا لکنا کور کور له خپل کاروبار نه نور کو دا صبر دا پروډو کاروبار کې ټرکونه وروډه کور ته تش روان نه دا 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 انصاف ته پاخر کیسونه کې دا خوبچه دا څنګه غزتا لا شروع کړه نه هزار دا بل ویډیو وکړه کو بل ویډیو سکرپټ تیار چې کله تا ان شاء الله ورځ دوکې کو ا پیور سیبل سکرپټ را لګل وستا سټیم کته شه 22 منټه پاسه شپږ بجې دي اور جماعت دې پاتې تقریبا اتم اند زو زم کور ته جماعت لا او نن داسې کار جرته ونه وته بس سټوډیو کې نو بار بار نه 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 ډیر زیات یخو زما سینم لګه خراب نه بده چې زبر دونه وته بس دلته نه سو مرګرو سره اوس داسې کار کو راځي زو رو جماعت نه حزن سره کم بل لا یخ اوس په خور ولا مردان ولا تاسو وځ لګه دې په دې ګرمای کې کم بل لتی او نن دوه ډیر زیات یخ ته کنه دا وګوره موسم یار اوس په پیل حل وریز د باران نه اوري غوډې خپل باران شو یار خبرو داسې کار دی کنه چې نن د سور ځنه زمې را درو وزم بازار ځنه چپل وغیر سالم خو ډډې ونه لګې نن رو ودم موستان ټیم له روزه ما دغه وسی دراله مې ګل جی مې نزان سره د تهران مو ځنه چپل اخلم چپل مې شلېدلې تاله عالم ګل جی تاله سوالم خبرو رااله واپس استودیو ته او استودیو ته ډیر شاهد کان راغلی مو شاهد او هارون او عباس او زیشان او شاهد شاهد څنګه برابر اوس ای پیل می سٹارټ ہے دا چاچا می ته شاهد روز ممبئی انڈین اله ای پیټ کم انده زنور نه پېژرم روز شرم ولاله روز شرم سپورټ کوم مونږ اوړو چې 200 رن زوکی ا ټارګټ سو خبره 278 ډېر ښه اوس ته شپې یو نیمه مجره حضر عالم چاپ ته کار کوم په دې ټیمه نه پیریانو مو دی حضر عباس دلې م کار کوم داس خبره چیرې وا جی
دار کار کولو ټیم نه چې تمه تمه سیټینګ کا بس بوس ترا دې بده ټیم باندې نو دا یوازې نه سم بس ټوډو کې مې سبا کې راځه کار مارو به کې کوشش راو به کیمرې کې ولې درالو لنو اوس داسې کار کو کوم چې پاسو زو سټوډیو راځه خبرو وس ته شپې تقریبا درې نیمې بجې دي پښمنې دوست تقریبا نیمه ګڼه پاتې نه پس بس زم کور تا پښمنې له پښمنې به کوم اوس مې نه پړ کړو او داسې کار دی کنه چې ولاګ بس سم بلغه ولاګ ونن به ګړو سونه جو نو شارټ شارټ لاګ امید است تاسو به خوښ شئ تاسو خوښ شئ ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځان خیال ساتئ ان شاء الله کوشش کوم چې نوی سر ټرای کوم ولاګ یار دا ډیلی روټین زما نه نه خو نوی سر ټرای کوم تاسو وایې دې بارګي ځان ډیر زیات خیال ساتئ الله پامه